قدرمن اورېدونکو یو وارې بیا ستاسو کوربه سید عادل تاسو ته وایي یا مولانا صاحب چې کوم جوابونه ورکړي دي جی خدا خو بیا ډېره خبره اوږدېږي نو مونږ ځکه صرف تاسو چې د پښتو اکیډمۍ خبره وکړه نو دا پښتو بورډ دی جوړ کړی او که پښتو اکیډمي دی جوړه کړې بنیاد دا خبره خو زما د اوس مونږ راځو خدماتو له په دې کې شته او ما خو بهرحال دا به مونږ دغسې وکړو چې دا غلط فهمي لرې شي. زمونږ یو ملګري ځوان محقق ډېر ښه کتاب لیکلی دی ثوابي کې شخصیات او ډېره خواري کړې ده خو هغې کې هم دا غلطي شوې ده چې هغه یې دا لیکلي دي چې ګنې پښتو ډپارټمنټ جی بانی و دی تش د پښتو اکیډمۍ بانی ډایرکټر و جی د هغې نه پس بیا پښتو څانګه جوړه شوه دی جوړه کړه که نه او پښتو ادبي بورډ سره د دې څه تعلق نه پښتو ادبي بورډ خو اوس جوړ شوی دی ډېر وروسته جوړ شوی دی نو داسې بعضې خبرې راشي لکه اوس مثلا هغه دا هم لیکلي دي دغه زمونږ دغه ځوان محقق ضیاء الله چدون چې د 1901 کې دی ته منګال ته او راجشاهي کې د لیکچر ورکو د عربي ژبې په ادب باندې او د هغې په قواعدو باندې نو داسې نه لکه دا تر دې حده خو ټیک ته چې دی ته راجشاهي کې د لیکچر خو په پښتو فوک باندې پښتو فوکلور پښتو فوک چې ورته وایي یعنې زمونږ عوامي ولسي ادب باندې هغه لیکچر وکړو او دا د هغه سپیشلټي وه چې د پښتو اکیډمۍ ډایرکټر نو چې چا غوښته خو په دې به لیکچر راغوښته که نه لکه په عربۍ خو به یې د عربو نه سړی راغوښته که نه یا د اسلامي یونیورسټۍ نه نو دا د په هغې ورکړه او لیکچر ورکو او هغه په لاره کې وفات شو خدای پاک دې وبخي د خاورو سره. او بله خبره دا ده چې دوی د شاګردانو کوم لیست ورکړی دی نو هغې کې دا خو ټیک دی چې پروفیسر پریشان خټک او ډاکټر اعظم او دا څه ذکر مونږ وکړو بعضې کسانو ډاکټر یعقوب دي دې خلکو د دې نه علاوه تر ډاکټر راجولي شاه خټکه پورې د په شاګردانو کې راځي بلکې دا سلسله چې تر اوسه جاري ده نو د ده د شاګردان راځي که نه چې د اسلامي کالج نه یا د پېښور پوهنتون نه څوک هم فارغېږي خو دی پکې نوم لیکلی دی حمزه شینواري نو دا غلطي شوې ده حمزه شینواري په 1902 کې پیدا شوی او مولانا عبدالقادر په 1915 کې 2 کاله ترې نه صرف حمزه بابا کشر نو دا د 2 کاله د سړي نه چې څوک مشر نو هغه استاذ نشي کېدی. حمزه بابا چې کوم نو هغه خو یو اسلامي کالج کې سبق نو ویلی جی هغه اسلامي کالجیټ کې ویل خو هغه د مخکې خبره ده جی او بله خبره دا ده چې حمزه بابا د باچا جان مرید او شاګرد هغه د مولانا عبدالقادر شاګرد نو دا خو چې تا خبره وکړو زما دې خبرې ته خیال شو جی اوس پر راځو د خدماتو طرف ته چې هغوی څه خدمات کړي دي خپل ژبې په دې کې خو ځینې انډایرکټ یا بالواسطه ذکر هم شو خو چې کله دی د 1932 کې دی راغی د علیګړ نه واپس نو د اسلامیه های سکول هیډ ماسټر شه اسلامیه های سکول بیا په 1915 کې یا 15 کې د خپل ادارې کم نه چې دی فارغ و اسلامیه کالجیټ د هغې مشر شه هیډ ماسټر شه بیا په 1942 کې چې د دویم نړیوال جنگ په دوران کې د جنگي پروپیګنډې لپاره په پښتو فارسی او عربی کې په دغه شعبه کې د نوکر شو جی هلته ولیږه د دوی په مشرۍ کې د نن پرون په نوم باندې د پښتو رساله به وته جی او د دې رسالې بنیادی مقصد اطلاعات ورکولو یا جنگي پروپیګنډه وه جی خو مولانا صاحب په داسې انداز کې چلوله چې د پروپیګنډې سره سره یې د پښتو ژبې د خدمت کار هم اغوسته جی د نن پرون د دغه رسالې په حواله باندې هغه لیکي ډاکټر خیال بخاري جی زمونږ یو ډېر لوی محقق دی که نه چې اخر دا چې د جنگ اور سوړ شه جی نو انګریزانو ته د دې رسالې ضرورت هم پاتې نشه جی په ابتدا کې دې سره د اردو یې څه وایو بیا دا بنده کړی شو جی چې جنگ ختم شو دم بنده جی اوس چې دا نن پرون وایي په نوم باندې د آج کل په نوم باندې دهلي نه وایي رساله وځي نن پرون لکه آج کل خو هغه رساله بیا بنده شوه
بیا د دې نه پس مولانا صاحب د آل انډیا ریډیو د پښتو د څانګې نگران مقرر شو، ریډیو ته لاړ. جی د پاکستان جوړېدو نه پس بیا دلته راغی. دا د پاکستان جوړېدو نه مخکې خبرې دي. نو 2 کاله چې دی نو د لاهور ریډیو سټیشن کې کار وکړ، چېرته چې پطرس بخاري دی او دې خلکو کار کوه که نه. بیا د افغانستان په پاکستانی سفارتخانه کې سیکنډ سیکرټري مقرر شو. که ستا خیال مونږ یو واقعه ذکر کړه چې په ګڼو ژبو کې تقریر وکړو، ټول وی چې د مورنۍ جواب دا دغه زمانې خبره ده. بیا په 1953 کې اوس دا پاکستان جوړ دی که نه، د ریډیو پاکستان پینډای سټیشن ته راغی او د خبرونو ایډیټر یا مدیر نیوز ایډیټر وټاکلی شو. بیا په 1948 کې فضل اکبر بینوم بادشاه ګل دغه زوی او د حاجي صاحب تروزو رحمت الله علیه د هغه په مشرۍ کې په پېښور کې یو اجلاس وشو او په هغې کې مولانا صاحب چې دی نو د پښتو اکیډمۍ د قیام تجویز ورکړ چې موږ له څنګه چې د یونان اکیډمي وه داسې موږ له د پښتو یو اکیډمي جوړول پکار دي. دا تجویز په 1955 کې عملي کړی شو. 1955 کې او د پېښور یونیورسټۍ په سوري کې چې دی نو پښتو اکیډمي جوړه شوه او مولانا صاحب د دې ړومبی ډایرکټر یا ړومبی مشر وټاکلی شو. او د خیال بخاري د وینا مطابق په ړومبي ځل باندې خپل حقیقي ځای ته راغی چې کوم کار لغه پیدا کړو خدای پاک. نو بیا په دې باندې خو موږ ټول پوهېږو چې لکه یو داسې اداره چې د هغې مخکې مثال نی په دغه ملک کې، په دغه خلک کې، په دغه ولس کې په دغه بله اداره نی د هغې دپاره. نو یو داسې اداره جوړول د هغې بیا د ډایرکټر په حیثیت باندې هغې له مضبوط بنیادونه کېښودل، هغه چې کوم دی نو روانول، هغې ته بیا لارې لورې سمول، هغې ته موضوعات کېښودل چې موږ له څه کار کول دي، هغې له چې دی نو یو منشور جوړول، یو آیین جوړول. دا صرف په جذبه کېږي، دا په جنون کېږي او په پوهه هم. مولانا صاحب له خدای پاک د خپلې ژبې او د خپل کلتور سره د مینې جذبه هم ورکړې وه او پوهه هم. نو بیا یې د خپل مطلب خلک را پیدا کول، ځکه چې اوس شیخ مخکې نه موجود نه دی که نه. اوس خو موږ سره دې وخت کې چې کوم دی نو پښتو اکیډمي هم شته او پښتو بلا شی څانګې دي په ملکان یونیورسټي کې شته، نو په بل ځای کې لکه مختلفو ځایونو کې شته. هغه وخت کې خو خلک په ملک کې خواره واره خلک دی. اوس دا اندازه لګول چې دا سړی چې دی نو دا د دې کار جوګه دی. په هلته پېښور کې چې سړی ناست یو بیا هغه یو راړل، هغه اردو کې چې ورته وایي چون کې که نه، هغه راړل، هغه ملغلرې راجمع کول، د پښتو نورتن جوړول، دا په خپله یو ډېر ګران کار و. ځکه چې داسې خلک راوستل چې هغوی د ادارې سره کار کولی شي. بعضې خلک ډېر ښه لوی خلک یې ډېر لوی کار کولی شي، هغوی په ادارو کې کار نشي کولی، هغوی په خپله ادارې پیدا یي که نه. نو دا خلک چې راوستل او بیا په دې کاروان کې شاملول او دې له مضبوط بنیادونه ورکول، دا د مولانا صاحب یو ډېر لوی خدمت دی او کارنامه ده. د مولانا صاحب بیا بل کوشش دا و چې په پېښور پوهنتون کې د MA پښتو کلاسونه شروع شي، MPhil PhD. نو لږه موده پس چې دی د دام شروع کو، دې سره سره د اردو او فارسۍ د شعبو هم صدر و، یعنې چیرمین د پښتو صرف نه د پښتو ډپارټمنټ بلکې د اردو او د فارسۍ هم چیرمین و. او بله دا چې خپل اصلي مقصد د دم دک و چې د پښتو اکیډمي جوړول او د هغې په اکیډمۍ کې د اکیډمۍ په شانتې کار کول، یعنې د تحقیق کار کول، د تنقید کار کول. نو بنیادي مقصد د هغه ټول عمر مخې ته دا و او دا یې بیا په دې کې ډېر کار کړی دی. په د دې غرض دپاره هغه د 2 ځله یورپ ته او امریکې ته لاړو، چې د انډیا آفس لایبررۍ ته لاړو، جرمني ته لاړو او چې ګرځېده، بیا د کتابخانو کې به ګرځېده او هغه چې اقبال څنګه وي که نه چې د خپلو پلرونو نیکونو مسلمان ته وي چې ستا د پلرونو نیکونو هغه ملغلرې چې زه په یورپ کې وینم نو زړه مې ټوټې کېږي، زړه مې دردېږي. نو دی بیا ګرځېده هغه ملغلرو پسې. نو په تکه ملغلرو کې د بلا کار کړی دی، لکه ځان دپاره، لکه د پښتو ژبې دپاره د هلته نه څه کتاب راوړو. نو دکه چې دی بیا د جرمني په یو
لایبرری کې کتابخانه کې د پیر روخان بنیادی کتاب خیر البیان عموم تو را پیدا کړای د پښتو اکیډمۍ نه چاپ ک هغه خیر البیان موندو سره چې دی نو دا نوم صرف موجودو نو د دې نوم په حواله باندې بلا غلط فهمي وي مغولو او مغول مزاج خلکو خورې کړی وي د خیر البیان په اړه باندې چې کله خیر البیان راغی نو هغه خلکو ولید چې کیسه دي نو دا یو ډیره لویه کارنامه ده چې هغه کړې ده چې پښتو د پیر روخان چې کوم نورم کتابونه داغه دي او چې کوم دا کتاب دی چې دا بنیادی کتاب دی نو دا راوړ بیا دا چې داغه ځینې علمی او تنقیدي او تحقیقي مقالې وخت په وخت باندې مختلفو رسالو کې چاپ شوي دي جی بیا پښتو اکیډمۍ هغه د فکر یون په نوم باندې چاپ کړي دي راجمع کړي دي هغه په خپله چې کوم دی نو ډېر ښایسته دستاویز د موږ سره د ژبې او ادب په حواله پای کې هغه ډېر زیات تحقیق کړی دی پته لګي سړي ته چې دا سړی څومره عالم فاضل سړی و د دې سره سره د هغه خطونه دي چې وختي ما وویل څنګه چې د هغې ډېره ښایسته ښکلې ژبه ده ډېره بې تکلفه څنګه چې د غالب خطونه مشهور دي په اردو کې پښتو کې لکه د دا خطونه هم ډېر مزیدار دي او د دې نه سره سره چې د دغه وخت کې چې مونږ ګورو چې د پښتو لمن د ډېرو څیزونو نه خالي ده جی نو یو پله د خدای خدمتګار تحریک نه چې کوم ادبي تحریک راوته دی هغې ډېر لوی کار کړی دی لکه پښتو ادب کې د هغې ډېرو لوی ونډه ده مطلب دا ډرامه باندې افسانه باندې یا بیتای باندې تاریخ باندې بل پله د پښتو اکیډمۍ او د اسلامي کالج نه بیا خلک راوته دی او د رومانټیسزم او د کې مې لوی کار کړی لکه دا ټول بیا د هغې راوتی میا سید رسول رسا دي فضل اکشدا دي او ډاکټر اعظم دي نو د دا ډېر لوی خدمات دي او خپلې ژبې له د مضبوطو بنیادونو ورکولو کې چې د نو د یو ډېره لویه ونډه ده بیا مونږ چې داسې راځو دغه شخصیت دې ځای ته رارسي چې په 1991 کې په پښتو لسی ادب باندې لیکچر ورکوي بنګلادیش ته تللی دی بنګال ته تللی دی راجشاهي ته هلته کې چې د زړه دوره پرې راشي او په 22 اکتوبر باندې دی بیا وفات شي او بیا د هغه مړی چې دی نو هوایي جهاز کې پېښور ته راوړی شي او د اسلامیه کالج په قبرستان کې خاورو ته وسپارلی شي د هغوی په وفات باندې محترم ډاکټر انور تاثرات لیکي وایي چې 22 اکتوبر کال 1991 کې چې کله مولانا صاحب د وفات خبر د راجشاهي نه موږ ته راورسېد جی نو زه دغه وخت کې په عارضي توګه باندې رجسټرار وم رجسټرار معلوم شو جی چې دوست یې وکنه وته چې تا وي که سکول دی پرې چا چې کوم دا خبر د غم خبر اورېدلی نو په هغه باندې چړک پرېوته د غم او مولانا صاحب لاس چې کله راړی شه مړی راړی شه دغه په کور کې چې دی نو یو هجوم و ماتم و د دوستانو رات بنا شي دغه کور چې کوم C51 یعنی یو کم شپېته یونیورسټي روډ یونیورسټي ټاون نه د هغه جنازه اوچته شوه او د هغه د ژوند ملګري بیا دا خبره کوله چې زما سردار لاړ کوروالی دا خبره یې وی کوله چې څه وخت د هغه مړی اوچتېده چې زما سردار لاړ او په حقیقي معنو کې هغه سردار و چې دې ته وګورئ د پښتو ژبې ادب سپه سالار و د خپل کاروان دا بیا ډېره د افسوس خبره ده چې د هغه بیبي تر اوسه پورې ژوندی وه زما خیال د لږ وخت کېږي چې وفات شوه خو هغه په ډېره خرابو حالاتو کې ځکه چې د هغه نارینه اولاد نو او بیا د هغې تپوس چا نه دی کړی بیا په داسې حالاتو کې هغې ژوند کړی د هغه نه پس مولانا صاحب نه پس جی